السلام علیکم ګران دوستانو زه حمید الله همیش یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د نوې ویډیو سره حاضر یم دا ویډیو په اړه د فامیل راوستلو ده هغه کسان چې په فرانسې کې اوسیږي او فرانسې اقامت ولري مهاجرت اسناد یا نور اسناد ولري او په فرانسې کې اوسیږي هغه غواړي خپل فامیل د خپل ملک نه راولي فامیل مطلب خپل خزه او بچی د بل ملک نه راوستل فرانس ته هغه طریقې باره کې دا ویډیو ده دی ویډیو کې بزتا ستا دا وایم چې څنګه تاسو کولای شئ فارم جمع کړئ کم کم ځینو کې باید فارمونه جمع کړئ او چې کله مو فارم جمع کړ هغه نه پس څنګه غندیو واخلی او چې کله مو غندیو واخی صلاح غندیو وخت کې ورتګ وخت کې تاسو باید کم اسناد زمیمه کړئ د خپل دغه فارمونو سره نو اوله برخه د ویډیو په اړه د جنرال معلومات ته نورازو جنرال معلوماتو کې اهم معلوماتو کې دار چې فرانسوي حکومت اعلان کړی دی هغه فارمونه چې په خابه تاسو فارمونه په لاس لیکل او ډکول مم هغه وستول ختم شوی دی د واره کې فرانسوي حکومت یو ویب سټ جوړ کړی چې france-visa.gov.fr په نامه باندې دی هغه ویب سټ تاسو په ګوګل کې هم سرچ کولای شئ او په ډرس بار کې ډایرک هم لیکلای شئ چې کله هغه ویب سټ تاسو خلاص کړ هغه ویب سټ کې تاسو ته ټول سټیپونه معلومات شته دی ټول سټیپونه پکې شامل دي هله وس سټیپونه نه تاسو ته مختلف قسم ویزی پکې شامل دي چې کومه ویزه تاسو په کار ده پوره معلومات پکې شته دي د دې ویب سټ خلاصولو لپاره تاسو لپاره لپټاپ یا کمپیوټر ضروری دی نو چې کله تاسو دې ویب سټ ته لاړل دي کې به فارم ډک کړئ یو غاټ فارم دی هغه کې ستاسو ټول معلومات لیکل شي دي چې کله دې فارم ډک او فارم نه پس پتا سو هغه او ورسن کې چې کله مو هغه فارم ورولېګ بیا هغه نه پس تاسو بزای سفارت ته سفارت سره وس افغانانو د پاره د سیستم د چ افغانان باید ایران سفارت کې چې کوم د فرانسې سفارت ته هغه سره تماس کیشي نو هغه د پاره یو شخصي کمپنی دا وی اف اس ګلوبل په نامه باندې فرانسې قرار دی دي کوم چې فرانسې د ویزا اپلیکیشن فارمونه پروسس کوي تاسو باید د ویزا اپلیکیشن پروسس سره تا ایمیل وکي او چې کله مو ایمیل وک په ایمیل کې به تاسو خپل نوم تخلص هغه کوم کستم چې اپلیکیشن کړه د هغه کس نوم تخلص د هغه ټول معلومات باید ورکړي او پاسپورت نمبر هغه کوم اپلیکیشن مو چې آنلاین په وی ویزا ډیش فرانس په ګوف په افخ کې ورکړه د هغه اپلیکیشن نمبر ورکړي نو هغه ته چې کله تاسو ایمیل وک هغه نه پس تاسو ته واپس ایمیل راځي تاسو ته ورځ لیکي خو ټیم درته نه لیکي بیا چې کله تاسو ته ټیم لیکي د غندیو د ورتګ نه دوه ورځې یو ورځ مخکې تاسو ته ټیم را لیږي چې په دغه ټیم باندې به تاسو سفارت ته یا غوی اف اس ګلوبل چورته وي هغه دفتر ته حاضر شئ نو اوس زو ویب سټ ته او ویب سټ کې ګورو چې څنګه اکاونټ جوړ کو په هغه ویب سټ کې او کم معلومات پکې ورکو ویب سټ کې او څنګه سبمټ کو نو زو سکرین مخته نو غواړم زما سکرین ریزولوشن چې په کوم ریکارډینګ سافټویر چې ریکارډینګ کې دا صحیح نه ده نو کله چې تاسو سکرین ته راشه او ګوګل ویب سټ ته راشه ګوګل ته چې راغله ګوګل کې خاص صرف ویل کې فرانس ویزا ویل کې فرانس ویزا مو لیکل تاسو ته لاندې اولین راوړې دا france-visa.gov.fr دا ویب سټ د فرانس ویزی د افیشل ویب سټ فار ویزا اپلیکیشن اف فرانس دا رسمي ویب سټ دی خیال کوم چې ډیر فیک یا دو نمبر ویب سټونه شته کنه نو اول ویب سټ تصدیق کړئ چې هغه لپاره ګورنمنت د دې ځکه دا ورته ځکه بیل تاسو ته لیکلی چې افخاد نه لکه فرات نه دغه وباس بچو سیګه دې کې ټول معلومات شته دي د دې کې چې کله راشي دا ونیر ان فرانس دا په انګلیش کې شته په انګلیش ژبه کې شته په فرانسوي کې شته فرانسوي کې صحیح دي چې کله راشي دا ونیر ان فرانس د دې کې به ټول د سوجور پریوي د پاره توریزم د پاره وایاج موتیف پروفیشنل کار د پاره راځي سټډي د پاره راځي موتیف فامیلی زمو تاسو د پاره موتیف فامیلی د ابي فامیل د اترانجر ریزیدنس ان فرانس بیا موږ تاسو د ویزا د دا یا ګروپ ما فامیلی چورتوي دا خو په دې کې به تاسو اول خپل اکاونټ جوړوي
دیزه کې دا سټیپونه ته لیکلي اول چې هغه بزوا د ویزا مثلا دیزه کې درې منټه ټیسټ خپل ټیسټ وکا کم لیست د دی پی اس کم کم معلومات د پکار دي څومره قیمت راځي ټول معلومات دي کې شته دا یو ویزټ دی مثلا ټول تر قدر ته دی اول سټیپ کې کوي دویم سټیپ دا دی د دویم سټیپ ته چې کله دې کې هر څه معلوماتو کې به دی سټیپ تر راشي دې کې ته لیکي چې دی ام دی ویب سټ کې اکاونټ جوړ کا او فارم ما تاسو ته مخ کې ویډیو کې ویل فارم ډک کا چې کله دې اکاونټ جوړ کو فارم دې ډک کو هغه نه بعد بیا ته غندیو اخلي دا یعنی دویم سټیپ کې غندیو اخلي او معلومات ورکه مثلا خپل چې کوم معلومات درنه غندیو ټیم کې غواړي دا غواړي او دریم څلورم سټیپ بیا دا چې سویوي وخت دیمان د ویزا مثلا خپل د دیمان چې پاسپورت کم ځای نه راوخلي چې کله ویزا در کی تا ته میسج درځي کم ځای ته ورشي ټول معلومات پدې کې شته د ټول معلومات پدې کې شته لند راشي دي ځکه مثلا دي ځکه کم کم ځکه دا چوکه ټول ملکونو لیست تر راشي چې افغانستان سلیکټ کې دي ځکه ازيده او اول افغانستان راغلي ځکه دي ځنه کانټیننت وو وړ مل کانټیننت دي ټول د دې کې افغانستان سلیکټ کوم افغانستان لپاره به د ماته لیکلي چې د ویني لمباسد د فرانس او ایران ایران کې چې کوم امبسی سفارت ته کې به تاسو ډیماند وکړي او هغه د لپاره ایران باندې چې سلسله کوم ایران کې مېما ته راځي وی اف اس ګلوبل ته نو دا دی د دې چې ځا کی څه ادرس د دې چې زو پدې کلیک کما پروپ پون غندیو نو دې چې بیا ماته خې چې دا وګړه وی اف ګلوبل وی اف اس ویفس ګلوبل سره دی ځکه دي سره د دې فارمونه دی او د ټول معلومات د شته جدا د باندې غوډي پورز باندې بند او سمدي پورز باندې بند نو ټول باندې د غور کوي د ایمیل ادرس ته نه دی د ایمیل ادرس ته په دې زمانه کې د دوه معلومات اخیستل شي او انلاین هم غندیو اخیستل شي انلاین غوړ انلاین غندیو اخلي ټول معلومات دي کې شته دي ځکه ورته سره شي په دې باندې زور کې دي خپل اکاونټ جوړ کې چې کله مو اکاونټ جوړ کړي دي ځکه نوم خپل نوم او تخلص او ور څور کا ایمیل آی ڈی او د دې کې بیا خل کتاب نشته لپاره ویزا ویزا د کم جمع کې غواړې کنه نو بیا فرانسه ته سان انګلیش ترته اسپانول درته چې کم یوي او پاس دغه ځکه بیا دا درې چې کم ټکی دي دا ورکا کله چې کوم جوړ شو بیا به لاګین شي د دې کې خپل ایمیل آی ڈی ورکه بیا به لاګین شي فما او دا ډک د دې کې ټول معلومات ول کې خپل نوم تخلص په ایمیل آی ڈی هر څه مول کې او زپدې لندنې بٹن باندې کلیک کوم کې کوم ته ما دلته کې اکاونټ جوړ کړ دا و چې تاسو مونږ یو ایمیل اډرس درولې کو ویریفیکیشن د پر خپل رازم خپل ایمیل اډرس ته خپل ایمیل اډرس ته رازم داس ما ایمیل اډرس ته کې تیار راغله دې ځکه راغله په دې ځکه کلیک کوم دا دې ځکه ټول معلومات دې کې مو د پاس هم ماتره لګل دو او دا هم را لګل دې لینک را لګل شي دی باندې تصدیق کا نو زر اعظم دا مو د پاس کاپی کوم دا تیار کاپی شو نو کاپی کا دی ځکه بیر تر اعظم اندغه ځکه خپل ایمیل ادرس ور کوم او ما مو د پاس کوم کاپی کړه دا مو د پاس ته بس هم دا ز کنیکټ کوم زم دا کنیکټ کوم دا رز دا دی تر اخلم دا ځکه ما تل کی چې مثلا یو کوډ تا ته درغله خپل کوډ دی ځکه و هغه نه کوډ چې کوم تا ته کوډ راغله د اکټیویشن د پارک کوډ راغله خو ما تاسو پر کوډ نه راغله زه دې ځکه وایم چې ما کوډ نه اخیسته او نوې کوډ ویریفیکیشن ولېګا نو ما تاسو نوې کوډ راغله ویریفیکیشن ایمیل به راغله دې ځکه دا نوې ایمیل ویریفیکیشن کوډ راغله یا په دې اکاونټ لینک باندې کلیک کړو یا په ما کوډ باندې دا کیسه نه په دې لینک باندې کلیک کړم او ډایرک د وینډیګ کیکټر کوډ راغی ویریفای زه وکم ما چې ویریفای ولا نه زما اکاونټ ویریفای شو سم نه نو مو د پاس ورډ ز خپل ځان نو مو د پاس ورډ کوم چې شمه خوخه یغه مې ورک ز خپل ځان نو مو د پاس ورډ کوم دا دلته مې ورک او د دې ځکه مې هم ورک نه پوهیږم چې دلته ټول معلومات ورکړي به دولس کریکټر ری کنه خو دا دولس نه دی دولسونه کم دی نو دا به نه اخلي ځکه چې دا ویني پټیټ دی وی ټرو پټیټ دی نو دا نه اخلي ځکه غټ مونږ د پاسورډ کوم مثلا ما غټ مونږ د پاسورډ کو چې دولس کریکټر راشي زه نه پوهیږم چې دا به مو اخلي
دا وخت کله نوم هیر شي پورته پات نه شي بیا دغه کې یو سوال در نه غواړي که نه هغې دپاره زه د خپل ټلیفون نمبر پکې ورکوم چې هغه دغه کولو دپاره دا خپل ټلیفون نمبر په کور کوم سیف کوم نو دې ځکه و خې دا بټن و خې ځکه کې نو ول دیموند دې ځکه یو چوه خې و دې ځکه تر دې کوم سه دا غواړي کنه فارم غواړي کوم فارم نو غواړي هغه د دې لندن نه اکثر لا دیموند ویزا دا مو واخه و درې سټپ اځونی اول دنه فارم وی ډکا بیا اسناد ورولېګا چې کوم اسناد جستیفیکاتیو درنه غواړي او بیا غند یو واخله نو دا تاسو ډکه دي چې خپل نشنالټی ورکې د خپل معلومات ورکې کې ویزم سره لپاره پکار ده څومره وخت پکار ده بیا د سیمخ کې ځای کنه نو دا که زه ویډیو جوړ کوم ډیر غټ راځي دي چې ستا خوږی بار کې چې فرانسې کې څه کول غواړي کنه او ویزه بار کې کوم نه اپلای کې کوم دغه کې هغه نه بعد ستا خپل مو شخصي معلومات غواړي چې ستا خپل کوم شخصي معلومات دي کنه لکه ستا نوم د خلاص پاسپورت نمبر څوک در سره دي او کچیرته زړه کوم ویزه لري د اروپای یا کوم بل هیواد ویزه د خستي هغه بار کې دام د سی بیا راځي چې نیکست وخی هم د ټول راځي بیا فرانسې کې چیرته اوسېږي چې شکه چې نه کې بیا ستا کنټاکټ معلومات دي ځکه بیا تا غون سمری کې کوم فارم نه ډکړې بس هغه چې وکړي کې ا فارم به ډاونلوډ کې فارم سره یو نمبر دی هغه نمبر به بیا لاړ شي هغه کوم چې وی فیس ګلوبل ترې ایران کې کوم دفتر دی هغه سره به تماس ونیسي هغه تماس ما سره ته وی فیس د تماس سره تماس وکړي دا د فرانس بوک اپوینټمنت دی نه ایران ما غا اپوینټمنت فرانس دریټ وی فیس هیلپ لاین دی دغه د ما یو چا د پر دغه خسته تاسو خپل سکرین کې کتل شي چې دغه ایمیل دی ته به ایمیل ته کوم کوم معلومات ورولېګل ته مالن دی دیو بل چا ورلېګل دی دا وین دی چې بعد نوم ورولېګي فون نوم ورولېګي ماغه د فرانسوي ویزه اپلیکیشن نمبر ورولېګي پاسپورت نمبر ورولېګي تاریخ ایکسپایری ورولېګي او جندر به ورولېګي او څه د پاره اخلي ټلیفون نمبر کانټاکټ نمبر او ایمیل آی ډی ورولېګي پوښلې او دا دوی قسم معلومات به ورولېګي دسه چې کله دې دا ټول معلومات ورولېګل اغه نه پس پتا تا اغه اپارټمنټ ورولېګي دا وین لکه ته ما ته اپارټمنټ را لېګل او دا داسې اپارټمنټ به ترولېګي چې وی فیس ګلوبل ما ته په 6 اکتوبر باندې اپارټمنټ را کړو او پاسپورت نمبر او دا شونې را تل لېګلو نو دا ټول طریقې هم دغه چې کله تا اپارټمنټ ورولېګي اغه نه بعد بخپلې ټولې ورقه چې کومې ورقه تر تا سره دی خپل عقد مغیاج او لیوري فامیلیال څومره اسناد لري او ماشومان عقد نسنسونه هر څه ټول معلومات اسناد په دغه اول سټپ کې شته هغه به ځان سره وسی او بیا په فیصله په فرانسوي حکومت کوي دو وی فیس ګلوبل فرانسوي ته ورلګي فرانسوي حکومت تا په دغه باندې فیصله کوي فارمونو باندې او دیزنه سو لګ اوټ کول شي بس ټول طریقې هم د قشه ده اوس هر څه آنلاین شي تاسو کول شي آنلاین هر څه معلومات واخلي دا سټپ چې اوکې دا سټپ پوره کې دې سټپ کې تا ته وی کنه چې ګور دې کې زه دې سټپ تر ازم دې کې زه وایم افغان ولیکم یا افغان سي دې اج ولیکم ستمر ستاج دې ټول معلومات دې کې به تاسو چې تاسو کوم اسناد پکار دي کنه نو چې افغان تلته واخه ډایرکټ مطلب ته ایران نه غه نو دغه وجه نه تاسو دغه کې دی اول دې ځنه معلومات واخله چې کوم کوم دونی دې کې ته چې کوم معلومات کوم اسناد تاسو پکار دي 2 روپۍ تل پر ویزه ده او هغه نه پسې کول ویریفای وکړه.